Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Mugota sinan dar shuru ko de MCSE. No har program ya har mauzu ti makhke ladana paga ke karu ko awal bay da gau pejano. Che da chi she da sada par istemali gi samuh da vyati pake. Wale wayu kawi wayu sa fayda muktara se. Yani aga mafhum de ya mauzu da zanda par dir zoruri da. Kachiri mung yo she wona pejano da gana is bardasht nu shuka wale aslan zakra pake nu shuka wale. Nata na misalan pas zakra ke karu zana zon kim misalan mugota si yo hadaf una laru. خار تلار شو موټر کې کینو معلوم نه وی چې ولې خار ته زو زو ګرځو بس سرګردان ګرځو به تر ازو به مفهوم کوم شی لاس نه راوړو پام دغه رقم ته اوس کوم یو هدف لرو مثال خار ته زو موږ له دې ځای نه ځان سره تصمیم نیولې ده چې زم خار کې جوړ بوټان اخلم نو زو مستقیما فروشګاه ته زو د مغه ځای نه خپل بوټان اخلو به تر ازو وخت مو نه تلف کیږي او هغه هدف هم لاس ته راوړلې سو چې سوایو نو دغه ام سی سی یا مثلا هر درس وایو اول نه دغه پیژندل ضروری دی که دا ام سی سی مونږ وایو مونږ ته به څه فایده راورسوي په کوم ځای کې ته نه کار اخیستلی شو څه موضوعات دي نو دې خاطر نه اول د دغه پیژندل مونږ ته ضروري دي که چیرې په صحیح شکل سره دا وپیژنو نو د دې زده کول بیا دونه مشکل کار به نه وي نو هغه هدف ضروري ده نو اول مونږ تاسې دلته لیکو چې ام سی اس ای وایو نو دغه ام سی سی چې وایو باید اول مونږ ویلو چې ښه صحیح ده وپیژنو چې څه شی ده نو مخکې له دې چې ام سی سی وپیژنو زه راځم دلته یو کلمه لیکم آیلس آیلس نوم خو م اورېدلی ده کنه آیلس څه شی ده صحیح ده آفرین دقیقا آیلس څه شی ده کوم پروګرام ده صحیح ده او ته خو یې پیژنې کنه آیلتس ګوره ښه مونږ په دې باندې خبرې نه کوو بېرته خپل موضوع ته راځو خو آیلتس ګوره مونږ لیکلي دي انټرنیشنل انګلیش لنګویج ټیسټینګ سیستم دا یو امتحان ده څه شی ده یو امتحان ده اوس که چیرې مثلا موږ تاسې افغانستان کې غواړو په کابل پوهنتون کې درس وایو څه ریکوایرمنټ باید پوره کړو مونږ څه شرط دي یو شرط پکې دا ده چې کانکور امتحان کې باید مونږ پوره نمبرې واخلو که کانکور امتحان کې نمبر یې وانخلو نو موږ نشو کولی چې هلته لاړ شو اوس هلته کوم کسان دوی نیسي کوم کسان نیسي په کابل پوهنتون کې هغه کسان چې د دې وړتیا ولري چې هلته درس وایي اوس زه هم دعوه لرم چې زم زما درس ده زه کولی شم هلته درس وایم تم وایي تم وایي نو دوی یو امتحان جوړ کړی ده چې دغه امتحان کې دغه خلکو وړتیا معلوموي چې آیا دا توانایي لري او که نه لري اوس دا که چیرې څوک غواړي اروپایي مملکتونو کې درس وایي په پوهنتون کې مثلا د هغوی د درس ویلو یو ریکوایرمنټ یا یو شرط دا ده چې د دې کسانو باید انګلیش زده وي یو شرط یې داسې نه چې آیلتس خلاص کړه ته زه یو هلته شاملېږي یو شرط یې دا ده چې انګلیش مو باید 100% زده وي اوس ته وایي چې زما انګلیش زده ده دا کس راځي دی وایي چې زما انګلیش زده ده دی وایي چې زما هم انګلیش زده ده نو آیا دا ټول دا وکړي نه دوی یو امتحان اخلي د هغوی نه د هغه امتحان نوم ده آیلتس څه شی نوم ده آیلتس انټرنیشنل انګلیش لنګویج ټیسټینګ سیستم د دې امتحان نوم ده اوس که چیرې دې امتحان کې څوک پاس شول یا کوم ریکوایر بینډس چې دي هغه دوی پوره کړل نو وایي چې صحیح ده دې کس انګلیش زده ده نو دا آیلتس کوم پروګرام نه ده که موږ فکر وکړو آیلتس په نوم باندې کوم د زده کړې پروګرام وجود نه لري او آیلتس دلته کورسونو کې لیکلي ښایي دا څه شی دي دا پریپریشن ده د آیلتس د امتحان دپاره که څوک اوس هغه څوک باید آیلتس وایي دلته چې کورسونو کې آیلتس دي مثلا اکثریت خلک دا ورته معلوم نه دي چې مثلا آیلتس زه ولې وایم انګلیش یې ویلې مثلا ډېر یې ویلې سپیکینګ یې ویلې دوی دا فکر کوي چې آیلتس کې زیا هلته زده کړه کوي درس وایي حالانکه چې دا فقط هغه مادګي ده چې امتحان کې څه قسم ته سوال راځي څه باید پوسي یو پریپریشن ده د دې دپاره نو آیلتس اوس یو امتحان ده په همدې شکل فرض مثلا که موږ وګورو یو نوم به م اورېدلی وي د ټفل نوم که نه ټفل ټیسټ آف انګلیش لنګویج اس ا فورین لنګویج که چیرې اوس څوک امریکایي پوهنتونونو کې درس غواړي یا مثلا غواړي امریکایي مملکتونو ته لاړ شي نو هغوی ته د انګلیش زده کړه ضروري ده نو امریکن انګلیش او برټش انګلیش چې ده هغه فرق لري نو د امریکن یونیورسټیز ته که چیرې څوک ځي نو هغوی هم یو امتحان ته نه اخلي د هغه امتحان نوم ده ټفل د څه دپاره اخلي دې دپاره چې دا نفر پوه شي چې آیا دغه کس چې ده انګلیش زده ده او که نه یې ده زده نو اوس مونږ خپل موضوع ته راځو بیرته دلته ام سی سی چې مونږ وایو فکر وکړئ چې ام سی سی اول دا وګورئ ام سی سی په نوم کوم پروګرام وجود نه لري ښه ام سی سی په نوم باندې هیڅ کوم پروګرام وجود نه لري ام سی اس ای دا څلور کلمې دي مایکروسافت سرټیفاید سولوشن
expert Microsoft certified solution expert دا یو امتحان ده ها MCSE کوم پروگرام موجود نه لري دا فلش کې درته درکو خط ته د متوجه اوسې فلش کې کور کې نوټ نه ونی سم مشکل نشته کنه MCSE زکه د غاول سر کې کپوی نه بیا تر اخره هغه موضوع ګون پاتې کیږي نشي پویدلای یو امتحان اخلي مایکروسافت کمپنی ها چې د دې امتحان نوم چی شه ده MCSE یعنی د کوم شای نشته چې موږ MCSE په نوم کوم سافټویر ولرو کمپیوټر کې انسټال کوجه دا MCSE وای لکه فوټوشاپ وای یو پروګرام رخلی کنه MCSE اصلا یو امتحان ده د دغه څوک چې دلته MCSE وای یعنی د MCSE هدف دا ده که چیرې څوک مایکروسافت ته امتحان ورکوي نو د دې امتحان ورکولو نه مخکې باید د دې یو سس دی که زده کړه نه وي کړي نو هغه امتحان نشي پاس کولی دلته چې موږ MCSE وایو هدف مو دا ده چې د مایکروسافت چې کوم اګزام اخلي هغه پاس کړو اوس اصلا MCSE په کوم بخش کې امتحان ده مایکروسافت د کوم بخش کې امتحان اخلي نیټورک کې کار څه شی نیټورک کې اوس ادب اصلا زموږ دلته تاسو دا ده چې نیټورک وایو څه شی وایو نیټورکینګ وایو موږ تاسې دلته نیټورک ته مو فکر اوسېږي ښه چې نیټورک خو ډېر یو لوی فیلډ ده فکر مو وي دې موضوع ته ښه نیټورک څه شی ده ډېر یو غټه موضوع ده تاسو په نظر څومره وخت کې موږ نیټورک وایي کفایت کوي یو کال کې نه کیږي ته څه نظر لرې صحیح ته څه نظر لرې څومره وخت کې کولی شي یو سړی نیټورک خلاص ښه لا نه دا منځته فکر وکړه چې نه راځي دا اوس کرنټ چې شته ده دا شیان به فکر ونیسې دې ته هم فکر وي که ایون موږ دا خپل ټول عمر هم په دې کې صرف کړو دې ته ورکړو چې موږ صرف په نیټورک کې تخصص واخلو دا نشو کولی امکان نه لري ښه ولې چې نیټورک فیلډونه لري او راځو اوس د MCSE موضوع ته بیرته دوباره راګرځو نیټورک کې ډېر بخشونه وجود لري ښه فکر مو وي د نیټورک د یو څو بخشونو نومونه کولی شئ تاسې واخلئ نه هغه کمپنیانې دي نیټورک بخشونه لري آفرین مثلا سیکیوریټي یو بخش ده په نیټورک کې نه عمومي بخش تاسې کولی شئ یو څو نومونه واخلئ چې نیټورک کم کم بخشونه لري سایدا راوټینګ اینڈ سویچینګ ها آفرین وایرلیس نه ایکسس پوینټ نه وایس آفرین ډیټا سینټر سایدا اینڈ ایٹسیټرا لیکو پرېږده وایي نیټورک ډېر بخشونه لري ښه داسې کسان شته ده چې هغه د نیټورک په سیکیوریټي بخش کې کار کوي صرف امنیت د نیټورک جوړوي څه کوي دلته هغه اصلي مهم شی چې موږ نه پاتې ده هغه شی پاتې ده ښه اډمنسټریشن اوس داسې کسان شته ده چې څه شی دي د صرف د نیټورک د څه په بخش کې کار کوي سیکیوریټي په بخش کې کار کوي نو هغه کسان په سیکیوریټي کې اوس ډېر کسانو به نیټورک سیکیوریټي ویلي وي مثلا ډېر زیات خلک به وجود ولري آیا دا ټول کسان یو شی دي نه دي یو شی نیټورک کې لیولونه وجود لري څه وجود لري لیول وجود لري ښه درې لیول دي موږ سره په عموما په نیټورک کې یو دا اسوشیټ لیول کم لیول اسوشیټ دویم دا پروفیشنل لیول څه شی ده پروفیشنل لیول دریم دا ایکسپرت لیول ښه څه شی دي درې لیول په نیټورک کټګوري کې په دې هر بخش کې سده سې کسان شته دي چې په نیټ سیکیورټي کې پوهیږي لکه موږ او تاسو په نارمل زندګۍ کې مثال کړو ما لیسانس لرو ماستر لرو او دکتور لرو کمپیوټر ساينس پښ په ټولو ویلې خو مختلف لیولونه دي بعضی لیسانس دي پکې بعضی ماستر دي پکې بعضی دکتور دي پکې اوس نیټورک سیکیورټي یو کس ویلې ده هغه اسوشیټ لیول پورې ده ویلې ده اسوشیټ لیول د سیکیورټي کې کار کوي شي نه ټیټر وته پکې پروفیشنل لیول تقریبا موږ ویل کې فرض مثال ماستری دی وکړه پکې دویم لیول ده پورته ده دینه ایکسپرت لیول اخرین لیول ده یعنی تخصص د پیدا کوي په دې رشته کې سیکیورټي کې داسې کوي تخصص پیدا کوي نو اوس یو نفر کو انتخابي کولای شي دا سیکیورټي تر ایکسپرت لیول پورې ورسوي په همدغه شکل سره اوس دا سړی بخش ایکسپرت تخصص د دې سیکیورټي شو سیکیورټي فیلډ کې به کار کوي دی کس تخصص لري یو نفر غواړي د نیټورک کې راوټینګ او سویچینګ بخش ده چې په دې پوه شي چې نیټورک راوټینګ او سویچینګ څنګه کیږي
نو راوټینګ او سويچینګ زم وایم تامل بلملي دام درې لیول لري اسوسییټ لیول راوټینګ او سويچینګ کسان شته ده پروفیشنل لیول کسان شته ده او ایکسپرت لیول کسان شته ده وایرلس بخش کې هم چنان پاندې شکل کسان موجود لري د وایرلس بخش جدا کسان دي دا ضرورت دي چې په نتورک کې وسړی هر څه کارونه کوي د وایرلس بخش کسان چې دي هغه جدا دي هغه کې اسوسییټ او پروفیشنل او تر ایکسپرت لیول پورې کسان موجود لري وایس وایس نو مطلب څه دی شبکه کې چې استاد یا بل سره کمیونیکیشن کې د ټلیفون صحیح ده دقیقا یعنی د وایس چې دی وایس د اواز بخش جدا ده په کمپنیانو ته کچیر تاسو لاړ شئ اورګنایزیشن ته الته مثلا یو ساده مثال د ټلیفون له کدی ورو چې ویلې آی پی بیس فون ټلیفون نه دی آی پی بیس ټلیفون نه دی یو وزارت ده دا وزارت ټول ار یو سره خپل نمبر لري خپل ټلیفون نه خبرې کوي دا ټلیفون اوس کنفیګریشن ته ضرورت لري ښه د دوی ګیټوی کنفیګر کول پکار دي د دوی ته سپ پروتوکول دي هغه پروتوکولونه کنفیګر کول پکار دي اوس وایس بخش کې کوم کسان کار کوي هغه جدا نفران دي اوس هغه کې مثلا اسوسییټ لیول کسان شته دا پروفیشنل شته دا ایکسپرت شته دا ډیټا سنټر بخش ته پاره هم چونه نن داسې کسان وځي بری چې ډیټا سنټرونه د غټو غټو اداراتو جوړولو لپاره اډمنستریشن معنا مدیریت د نتورک چې څوک څوک نتورک مدیریت کولو لپاره کسان وجود لري پکې اوس په دې ځای کې موږ تاسې کچیرې ګورو د اډمنستریشن کې کسان شته دا چې سوشي دي اسوسییټ کسان دي پروفیشنل دي او ایکسپرت کسان وجود لري پکې اوس تاسو اوس فکر وکړئ امکان نه لري چې یو نفر په دې ټولو بخشونو کې څو وسیږي ایکسپرت وسیږي ښه هیڅ ناممکنه خبره ده چې یو نفر څو وسیږي دا ټول بخشونو کې هغه ایکسپرت وسیږي که تنا مثلا موږ د سیسکو سیستم باندې کار وکړو تقریبا و کال چې ته وخت تیر کې تنا د سیسکو مکمل ډیوایسونو سره ته کار کولای شي نو اوس که چیرې موږ او تاسو وګورو مثلا یو مثال موږ ویلې د تاسو به نومونه اورېدلي سی سی این ای سی سی این پی سی سی آی ای سی سی این ای سیسکو سرټیفایډ نیټورک اسوسییټ سیسکو سرټیفایډ نیټورک اسوسییټ مثلا کر آر این ڈی سور سره وډی کو خدا راوټینګ اینڈ سوئچینګ بخش هم چون نن دا ټول بخشونه په هغه کې موجود لري یو نفر سی سی این ای ویلې کم سی سی این ای آر این ڈی اس راوټینګ اینڈ سوئچینګ دا په دې معنی شو چې د پر راوټینګ او سوئچینګ کې څه شی دا اسوسییټ لیول نن د تاسو سیسکو یو سرټیفیکیشن سرټیفیکیټ ورکړي چې سیسکو سرټیفایډ نیټورک اسوسییټ ده سی سی این پی په همدې شکل سره د پر راوټینګ اینڈ سوئچینګ کې لګ نور مخته ځي نو پروفیشنل لیول ته ځي سیسکو ورته سرټیفیکیشن ورکړي سیسکو سرټیفایډ نیټورک پروفیشنل سی سی آی اخرین لیول د موږ ویل چې ایکسپرت لیول د پر راوټینګ اینڈ سوئچینګ کې چې د کول شي سی سی آی سرټیفیکیشن سو راوټینګ اینڈ سوئچینګ کې واخلي په ټوله دنیا کې معتبر سند د هر اداره هغه ایکسپټ کوي چې دا سړی ایکسپرت د تخصص لري کول شي کار وکړي اوس موږ او تاسو کوم مایکروسافټ سایټ ته راشو موږ ځکه ایم سی سی وایو ایم سی سی موږ په مایکروسافټ نیټورک اډمنستریشن بخش باندې موږ او تاسو دلته کار کوو په څه باندې کار کوو نیټورک اډمنستریشن باندې دلته موږ او تاسو بحث لرو نو اډمنستریشن بخش کې اډمنستریشن بخش کې اوس دوی یو امتحان لري څوک مایکروسافټ کمپنی دا اډمنستریشن مدیریت لپاره وسنه کوم ځای نه مدیریت کیږي نو خو بل دی استه کارم کړي مفهوم اسانه ده یو سرور کمپیوټر نه موږ او تاسو څه کوو نور نتورک مدیریت کوو خو دغه سرور کمپیوټر کې موږ ته اپریټینګ سیستم پکار ده کنه ده پکار سره کوم اپریټینګ سیستم سرور اپریټینګ سیستم پکار ده نو سرور اپریټینګ سیستم چې کار کوو دا سرور اپریټینګ سیستم د چا ده وینډو سرور چې وایي مایکروسافټ کمپنی ده نو موږ دغه څومره پوهیږو په وینډو سرور باندې نو دی وینډو سرور پوهیدل کې نه دغه ام سی سی امتحان چې موږ ورکو ام سی اس ای موږ ویل چې مایکروسافټ سرټیفایډ سولوشن ایکسپرت ها دا یو امتحان ده چې دوی تاسو نه په وینډو سرور کې دا امتحان اخلي ها د نتورک اډمنستریشن دا که څوک غواړي چې ام سی سی سرټیفیکیشن لاسته راوړي نو هغه باید څو اوسیږي د مایکروسافټ وینډو سرور باید هغه کمپلیټ پوی اوسیږي او دا غوی امتحان پاس کی نه تر هغه مثلا ام سی سی پریپریشن د دې لپاره موږ نه وایو یو نفر نه غواړي چې مثلا امتحان ورکړي خو خپل نتورک مدیریت وکولی شي ضرور نه ده چې هغه امتحان ورکړي نو یعنی که چیرې موږ ام سی سی وایو کولی شو نتورک اډمنستریشن موږ په درست شکل سره وکړو او که وغواړو که مایکروسافټ کمپنۍ ته امتحان ورکوو نو د هغه امتحان کامیابېدلو په خاطر موږ باید اول نه څه وایو ام سی سی وایو اوس وینډو سرور چې دا یا نتورک د ډېر پخوانه جوړ شوی ده اولین مثلا وینډو سرور 2000 سرور وو 2003 سرور وو
2003 سرور چې وجود درلوده په دې وخت کې مایکروسافت یو امتحان اخیسته. دا هغه امتحان نوم څه شی و؟ MCSE. څه معنا؟ نه، مایکروسافت سرټیفاید سیستم انجینیر. انجینیر دا په هغه وخت کې د دې امتحان نوم دا و. چې ځکه هغه وخت کې سرور 2003 و سولوشن اکسپورټ و، دا شیان هغه موضوعات نه وي. ورځ په ورځ ټکنالوژي اپډیټ شو، دا لیولونه تعین شول، دا موضوعات راغلل. نو دا امتحان و مایکروسافت سرټیفاید سیستم انجینیر، دا په سرور 2003 کې و. ښه، نو د دې نه وروسته سرور 2003 چلېده، چې په 2008 کال کې وینډوز سرور 2008 راغله. کم سرور راغی؟ 2008 سرور راغی. نو 2008 سرور راغی دفتن، تر داسې نه ده چې دفتن دوی سرور 2003 ایکسپایر اعلان کړه، ځکه ډېر اداره دي نه غواړي چې دفتن دا کار وکړي. تر یو 2008 نه راپدې خو هم د MCSE سرټیفیکیټ چې ده هغه ویلډ و، د MCSE 2003 چلېده په مارکیټ کې. خو سرور 2008 راغی، د هغه نه وروسته مثلا ورو ورو دا ختم شو. اوس د MCSE 2003 سرټیفیکیشن ورته مایکروسافت نه ورکوي او نه د هغوی امتحان اخلي، ځکه هغه اوس په مارکیټ کې وجود نه لري. نو 2008 سرور چې راغی، د دوی امتحان نوم و MCITP، ځکه موضوعات تبدیل شول. نفر مجبور ده چې څه کار وکړي، څه داسې نه چې ټولې پیپر نوي کړي. کم پیپر چې نوی راغلی، هغه پیپر به درسره نه امتحان ورکوي دا کس. MCITP راغی. MCITP مایکروسافت سرټیفاید آی ٹی پروفیشنل. مایکروسافت سرټیفاید آی ٹی پروفیشنل دا کس په پروفیشنل لیول ته راځي. ښه، سرټیفاید آی ٹی پروفیشنل. نو دا سرور 2008 و. تر اوسه پورې په افغانستان کې زیاتې ادارې دي چې سرور سی یوز کوي، 2008 پکې وجود لري. نو هغه نه وروسته په سپتمبر 2012 کې چې ده، د 2012 کال سپتمبر کې سرور 2012 راغی. 2012 سرور چې راغی، د دوی ایک امتحان نام اپډیټ شو، نوی امتحانونه اخلي، څوک غواړي نوی سرټیفیکیشن اپډیټ کړي. نو د دې سرټیفیکیشن نوم هم د MCSE، خو دا MCSE 2012 ده. ښه، مایکروسافت سرټیفاید سولوشن اکسپرټ ده. نو دا MCSE امتحان 15 پیپره ده. ښه، MCSE امتحان څو پیپره ده؟ 15 پیپره به ته امتحان ورکوي. څو پیپرونه امتحان ورکوي؟ که څوک غواړی چې مثلا MCSE فول سرټیفیکیشن وکړي، نو دا 15 پیپره په دې ځای کې وجود لري. اوس ګورو چې دا 15 پیپره کې کم کنټینټ دی، کم محتویات دي، څه شیانو باندې باید بحث وشي. ښه، د دې آوټلاین وګورو. اوس دغه څوک چې غواړي مثلا د MCSE امتحان ورکړي، موږ ویلې چې څو پیپره ده؟ دا 15 پیپره ده. اول امتحان ده چې ورکړه، هغه اول امتحان ته چی وایي؟ کوم امتحان دی ورکړی؟ هر څه په دنیا کې باید یو آیډنټیفیکیشن ولري، شناخت ولري. دلته دغه اگزام چې ده، هر یو اگزام چې ورکوي، یعنی 15 امتحانه ته ورکوي. ښه، اول پیپر، دویم پیپر، دریم، څلورم، پنځم، دا هر یو پیپر خپل اگزام کوډ لري. ښه، سلری اگزام کوډ لري. لکه د سیسکو چې دي مثلا 201 سولوشل اگزام کوډ ده، دوه پیپره ده پکې، ICND1 و ICND2. د MCSE امتحان چې ده، دا 15 پیپره ده. فرسټ پیپر چې ده، اولین پیپر، اویا سلور سوالس د دوی اگزام کوډ ده. کوم اگزام کوډ ده؟ اویا سلور سوالس، همداسې شکل اویا سلور سوه یولس، اویا سلور سوه دولس، اویا سلور سوه دیرلس، اویا سلور سوه څوارلس اگزام لري. ده کوم کوم کنټینټ دی پکې دلته ګورو. دا به خلاص د MCSE فاینل هغه چې وجود لري څه شی ده موږ سره، دا هغه دي، دا خو معلومات دي. MCSE سرور انفراسټرکچر سلابس ده. سلابس یې د خپله د مایکروسافت طرف نه، چې دغه ته هغه باید لاړ شي. مایکروسافت سرټیفاید سولوشن اکسپرټ دغه توضیح او متشریح چې موږ ویلې، د همغه موضوعات راغلل د MCSE په باره کې. موږ ویلې چې څو پیپره ده؟ دا 15 پیپر ده. ښه، اولینه پیپر یې چې ده، انسټالینګ اینډ کنفیګرینګ وینډوز سرور 2012، اویا سلور سوالس د دې څه شی ده اگزام کوډ ده. اډمنسټریټینګ وینډوز سرور 2012، اویا سلور سوه یولس، دا دویم اگزام کوډ ده. دریم، کنفیګرینګ ایڈوانس وینډوز سرور 2012 سروسز، اویا سلور سوه دولس، د دې څه شی ده اگزام کوډ ده. یو بله خبره،
MCC خو مو پیژند کنه چې مایکروسافت سرټیفاید سولوشن د MCSE نو مو اوریدلې کله چیرته MCSE سمانه ورکی مایکروسافت سرټیفاید سولوشن اسوسییټ کله چې یو نفر د MCC درې پیپر پاس کی ها اول سیکنډ ویم اویا سالور سو یولس او ترډ پیپر چې دا اویا سالور سو دولس دا درې پیپر چې دا پاس کړل مایکروسافت دا وایي چې دا اسوسییټ لیول دی درې پیپر د MCC چې یو سړی وایي او هغه پاس کی په مایکروسافت د نگانه دا که سیستم استفاده کیږي اسوسییټ نور دواړه چې ختم کړل دا بیا ایکسپرت ده نو اوس دغه چې دا دلته هم دغه موضوع لیکل شوی ده چې آفټر سکسسفلی کمپلیټینګ سټیپ 1 اپ ټو 3 یو ول ارن ا مایکروسافت سرټیفاید سولوشن اسوسییټ ونډوز سرور 2012 سرټیفیکیشن نو دې دغه نو وروسته د درې پیپر نو وروسته کولی شي تاسو MCSE سرټیفیکیشن لاسته راوړئ او سلارم پیپر چې دا ډیزاین او امپلیمنٹ کول د سرور دی او پینزم امپلیمنٹ او ایڈوانس سرور انفراسټرکچر دی نو دا پینزه پیپر په دې ځای کې وجود لري چې فرست پیپر کې موږ سره کنټینټ چې کوم وجود لري هغه دغه کنټینټ کورس ټاپک پیپر دا پیپر ادیا سلور سوالس پیپر کم کم ټاپکونه پکې دي انسټالینګ ونډوز سرور 2012 دا خو کولای شي کنه پوېږي دا هم پوېږي ایم بی آر جی پی ٹی وی ایچ ڈی دا ڈیسک مینجمنٹ دا این ٹی ایف ایس فائل سسٹم کوٹا وی ایس ایس اف لائن فائلس ہائپر وی آئی پی وی سکس اینڈ آئی پی وی سکس ڈی ایچ سی پی ڈی این ایس فارورڈ ریورس نور موضوعات چې کنٹینٹ دی پکې روټ ہینڈ لوکیشن لی سنور او ڈی این ایس او مثلا دا موضوع تر دې ځای پورې تر کنفیګر دا د اول پیپر کنٹینٹ دی یعنی یو نفر چې دا موضوعات وایي کولی شي چې هغه د مایکروسافت یا د ایم سی سی اول پیپر سوکي امتحان ورکي هغه کوم مشکل نشته بل اویا سلور سو یولس د دوی ده څه شی ده اویا سلور سو یولس دویم پیپر چې ده دې کې ڈبلیو ڈی ایس ڈبلیو ایس ایس ورچوال مشین ڈی ایف ایس او ایف ایس آر ایم او فائل انکرپشن او راؤٹنگ او نٹنگ وی پی این ریڈیو نپ یا نیٹورک ایکسس پروٹیکشن ایف ایس ایم او رولز ایکٹیو ڈائریکٹری بک اپ او ڈیلیگیشن او دا هغه ټاپک دی چې په کم کې دویم پیپر کې دی موجود دی دا ٹاپک ختم کے دویم پیپر دریم پیپر کے نیٹورک لوڈ بیلنسنگ یا این ایل بی ورچوئل مشین مائگریشن ڈائنامک ایکسس کنٹرول روم بیک اپ ٹول دی مثلا دا دی ڈی ایچ سی پی ایڈوانس ایڈوانس ڈی این ایس دا موضوع چکل ختم شی دریم پیپر ہم سو شی ختمی گی دا دے سا نو چکل دا ٹول موضوع ختم شو نو د دې نو وروسته اویا سلور سوه دیارلس او اویا سلور سوه څوارلس ډیزاینینګ اینډ امپلیمنټینګ ا سرور انفراسټرکچر او دا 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 سټوډنټ آر ایکسپیکټډ کم اپ وذ ډیزاین سولوشن فار ویریس ټاسک اینډ سیناریو دس پیپر از مور اورینټډ ټوارډز پریکټیسینګ ان د لیب نو دا باید عموما خلق سو کی په لیب کې پریکټیکل وږي سو کی په لیب کې پریکټیکل لا کار کیږي پوه شو دا ټول دا پیپر وږي چې وی پی ان څنګه دا سر ګروپ پالیسی سټریټیجی یعنی څنګه دي اماغه موضوعات هم چې ویری دا په پریکټیکل ام ډیزاین کول او امپلیمنټیشن کول د دي نو چې کله دا پینځه واړه پیپر ختم شي نو د دې نو وروسته کې یو څوک امتحان ورکي هغه کس کول شي اساسي مایکروسافت سرټیفاید سولوشن ایکسپرت یو تخصص لیول د مایکروسافت ایڈمنستریشن کې کوم مشکل نه لري خو د دې ویلو نو وروسته کچیر یو سړی دا ټول سلرم او پینزم او دا ټول پیپر ختم کړ کولی شي امتحان ورکی ډایریکټلی یا مستقیم نشي کولی که ځکه که یو چا امتحان نه ورکړي دا ډېر ټف امتحان دی ها مشکل دی نو دا ټول سلور جواب سوالونه راځي ډرګ اینډ ډراپ نور موضوعات دی په دې کې نو مخکې لیدې نه باید دا غنه وروسته چې کله پیپر ختم کیو باید په ډم زیاده وي کوم مټیریالز چې دي کوم د ایگزام سیناریو دا غو باندې کار کیږي چې دا غنه وروسته د ایگزام طریقې او کوېشن او موضوعات سره حتا کوم سوالونه چې ممکن دی راشي هغه باندې به موږ تاسو ته باس کوو چې کوم کوم سوالونه راځي مثلا دا غ ډمز مثلا مثلا پاول پیپر کې سوالونه راځي دا غ د نمونه نمونهګيري په شکل مثلا یو سلور سو سوال راځي چې دا غ د رقم سوالونه دي هم دغه سوالونه نو به سوال راځي نو دی باندې بیا بحث کوو نو موږ تاسو کچيري ایم سی سی امتحان پاس کو یو خبر بل مونږ سره دا چې ایم سی سی ار سړی کولای شي ایم سی سی امتحان ایم سی سی وای یعنی ار سړی کم پری ریکوئستس نه لري کسو کوړی آیلټس وای ار سړی کولای شي لاړ شي آیلټس وای ولی نو نه تو غواړی مثال کولای شي آیلټس وای پری ریکویسٹ مخ کے لمخ کے پاس شرط یو نفر ہیس پہ انگلش نہ پوئیگی
هغه نشي کولای چې لاړ شي چې ډایرکټ ایلس پریپری شروع کی کولای شي ممکن نه ده دا کسته پاره اوس څوک چې ام سی اس ای وای یا سی سی ان ای وای یا دا لیولونو ته ځان برابرې دا هغه نه مخ کینی چې کوم پری ریکوئستس دي هغه موږ سره چی شي دي نتورک بیسک یا نتورک فنډامنټل ها نتورک فنډامنټل باید هغه کس د وی اساسات د نتورک باندې باید هغه پوی اوسیږي کچیر یو کس نتورک فنډامنټل پوی نه اوسیږي هغه نشي کولای چې مستقیما ام سی سی شروع کړي هغه کسان چې مثلا بیرون اوریدل دي چې ام سی سی خبرښت وی وای یا یو نفر ورته ویلي چې مایکروسافټ سرټیفیکیشن دی نه پوهیږي نو هغه دپاره دا نشي کولی چې ډایرکټ لاړ شي دی په سرور کې کار وکړي هغه ضرور دی مخکې له مخکې باید هغه نیټورک فنډامنټل یا اساسات د نیټورک باندې کار وکړي کله چې نیټورک فنډامنټل ختم شو د هغه نه وروسته که دا کس وغواړي کولی شي مثلا بیا دا وکړي نو پری ریکوئستس د دې دپاره څه شی دي نیټورک فنډامنټل یا اساسات د نیټورک دي نو موږ په دې پوه شولو چې ام سی سی څه شی ده کوم پیپر پکې ولري څه موضوعات دي پکې نو د ختم د دې کې کچیرې موږ ام سی سی ختم کوو نو د دې نه وروسته کولی شو موږ لکه مایکروسافټ امتحان ورکوو او یا که غواړو یو ځای کې د نیټورک اډمنستریشن بخش کې کار کوو کولی شو دا توانایي به لرو د هغه مدیریت کې کوم مشکل موږ او تاسو ته نه پیدا کیږي نو راتلونکې ورځ به بیا عملا په دې کې درس وایو که موضوعاتو باندې به بحث کوو چې څنګه دي څه موضوعات پکې ونه لري عملي به نو راتلونکې ورځونه د خیر خبرې پکې کوو ټول به پریکټیکل او تھیوریټیکل چې پریکټیکل ونه اوسیږي موږ ویلې چې اخیری دوه پیپر یې چې دي مکمل ډیزاین او امپلیمنټیشن دي فرسٹ پیپر او سیکنډ کې ټول ډیزاین او امپلیمنټ کول لدې چې ونه کې بے فائدہ دا خو نه ده چې موږ راوخو تھیوری بس نظری ور دا شي دا دل دب حتی موږ په ورچوال مشین کې کار نه کوو تاسو شاید پانتون کې ورچوال مشین کې کار کړی دی که فزیکل هم نشته ورچوال مشین دلته موږ نه یوز کوو فزیکل به سرور کړو چې فزیکي شکل سره هر څه ووینو او هغه کار وکولی شو د هغه نه رزلټ وګورو ښه نو ورچوال مشین کې دلته کار نه کوو فزیکل به راخلو ښه